اشما تاسو دا ول چې دا نود اف رینیور چې دی پر دا ځایو باندې دا نرو امپلس یا دا میسج جمپونه وی راځي تروان له پوسوس جمپونه چې وی دا چې تر دې ځای راورسیږي دلته اگزونل ټرمینل چې موږ ورته وایو په دې کې په کوچني کوچني تلیانو کې نور نیرو ټرانسمیټران یې هغه چې سي ریلیز سي هغه چې سي ریلیز سي ریلیز دې ته وایي چې راوسی لکه پرون چې ما درو شوی ریلیزېدو بعد دلته چې بل نیورون ورته پروت دی دا پر سر باندې د دې ریسپټران یې کانچی پر هغه کښېني دا پیغام دغه سي لاړ سي هغه یې ویسي چیرې برین چیرې ویسي برین اعصاب دا رقم د اعصابو د وجود سره د وجود سره میسج یا پیغام چې دی اغه پر دغه لار باندې اعصاب ته ځي د اعصاب سفر ته میسج راځي دغه ځای ته ویني ته نور نیورانو پر ځای دوه نیوران دي دا اول نیوران ته پری سینپټیک وای دا پرون ما درول کی دا بل څه شوي پوسټ سینپټیک ته وګوري دا یو نیوران دي دا بل نیوران دي دا یو ته پری سینپټیک وای دا بل څه شوي پوسټ سینپټیک او دا لارې شو د ډایرکشن اف نرو امپلس یعنی دا د میسج دا پیغام لارې چې ده دا دته ډایرکشن وای دا لارې چې کوم ده او دا ډایرکشن د کومي خوای د سیل باډي سره تر اگزونل ټرمینل پر دا لاره بل نیوران دغه پروتي بس ابل خواته چې پیغام راوړي ویني د نیوران څه شوي سنسري نیوران چې پیغام وړي دماغ ته د دماغ څخه میسج بیرته د غوت تر راوړي الهسته دته هغه ته بیا څه شوي موټر نیوران هغه څه شوي موټر نیوران پر دا ځای باندې ویني کزه دلته بولم دا دماغ دی پر دا ځای باندې نور نیورانونه پروتي هغه ته انټر نیوران وای د دې انټر نیوران څخه بیرته میسج دی موټر نیوران د الهسته راوړي بس بیا موږ لاس راي خواته کو دې خبر پوسوس دا رقم چې د دوز ګوري دا یو ښه ډایګرام ما درته جوړ کړی دی دا یو نیوران دی دا چې شته یو نیوران دی دا نیوران دی چې ما جوړ کړی دی میسج رالی دینه د میسج ډایرکشن دا دی میسج د دې ځای رالی دلته نیورو ټرانسمیټرز راوتل دا د پرون د در سره مربوطه خبره دی هغه وګوري هغه ویډیو شو یا د دې ځای نیورو ټرانسمیټرز یا کیمیاوي موادونه راوتل دا بل نیوران ته دا بل نیوران بیا دا هغه میسج لاندې وي چې دلته دماغ پروت دی دلته چې زه دماغ شایم دا به یا برین یا بسپانل کارډ شه د میسج کنوی کول یا د میسج سټډي ا میسج باندې چې څوک پویږي هغه به یا برین یا بسپانل کارډ بل داس یو ځای نست زموږ وجود کې په پوزي اوس پر اوسنی وخت کې دا ریسرچ شوی دی چې زموږ په کلمو کې هم داس کوچنی کوچنی دماغونه ستای چې هغه دا توان لري البته داسې تروسه داسې شور خبره نه ده دا اوس ګوري د دې ځای د سیل باډي سره د سیل باډي سو د اگزون سو د اگزونل ټرمینل سو دا یو نیورون د فلم دا رقم سیل باډي اگزون ټرمینل دلته دماغ رالی دماغ دلته یو بل لاس وښ دوش ګو نیورون پروتي شه هغه وښ دوش چې پروتي هغه د میسج وای چې یار اوس باید دا سړی څه وکړي دی اوس په ریسپانس راځي او ټکټ ورته دا میسج وای پروسیس کی دته موږ انټر نیورون وای د دې خوا برته دا سی نیورونز پراته یي چپا سر چپا وینه هغه راوړي چیرې دا لاست میسج راوړي او بس موږ لاس راوړي دا رقم یو کار وسی یو دانا فنکشنز موږ د وجود وسی نو دا په روزمره ژوند کې موږ څه کارونه کوو دا ټول موږ د اعصاب د وجود اوس واس کله تاسو ته خبر کوم لیکچر در کوم دا ځکه په دماغ کې دا ډیټا ما سر پرته ده او هر پلاچ زه تاسو دا خبره کوم هغه زما په دماغ کې پروسیسیږي خبر بوز بس په ترتیب زه خبر درته کوم وینه دا ټول چې دا پروسیسیږي او دا اصلا زما د وجود څو سیستمان په دې کې نور زما خله دا کوم سکلیټن مثلا دا انوال دي زما باډي لانګویج د لاسو حرکت دا کې انوال دي خبر بوز بس او زما دیت کې انوال دي کله د اوس په کوټه کې یو څوک نه وي نه دلته په کلاس کې یو څوک نه نو زه دستي وایم چې خاموشې شم وینې نو دا چې شته وځه چې شته ځکه زما سترګې زما نروي سیستم وینې د دې سره کنټرول دا دی کنیکټ دی د سترګو د ویژن سره دا رقم زما ژبه او زما لاسونه وینې او زما خپل دماغ نو دا رقم دا ټول سره په ترتیب سره کوارډینیشن یا یو تعاون کوي یو د بل سره کومک کوي پر دې کوم اکثر موږ په روزمره ژوند کې څه کارونه چې دیاله تر سره کوو څه دې خبر پوسه څه پښتنې لري ته دې نسته دا خبرې سوی د نیورون یا نرو سیلز اوس یو څه جنرال خبرې دا درته کوم سبا زموږ بل درس دی د نیورونل ډیزیز کومې ناجوړیانی د عصبي نظام دي شت صرف ناجوړیانو نومان وایو لږ در شیم چې دا داسې ناجوړې مخته د هغه کم اگزیکټ وجه کاز او د دې ساين سیمټمز علامات هغه په پیتولوژي کې وایي شو اوس بده دا درته چې دلته هغه ټول ناروغي علي هغه
ټول نرو یعنی چې په هغه کې ستا نرو ستا نرو دته ګوري مطلب ټول کا ارزای نرو برالي نرو عصبي رګ عصبي رګ نرو او نیورون یو خبره ده بس فرق یې صرف دا دی نرو چې دی ډیر نیورون سره یو ځای سی یو بندل جوړ کړي ا بندل ته موږ نرو وایو په بندل کې آیو یو کښنه نری نری تار چې دی هغه تار ته موږ تشوایو نیورون تار ته موږ تشوایو نو نرو سو او نیورون سو نو نرو کوم سل چې دی هغه په هغه کې چې خرابې راسي نو زموږ د وجود سنسری کارونه او موټر کارونه دا دوه کارونه کم سنسری کار دې ته وایي چې ته یو شي ته لاس وروړې او ته محسوس نه کړې چې دا اوس کلک دی نرم دی ګرم دی یخ دی دې ته سنسری کار وایي سنسری کار دې متاثر شي یا ځینې وخت موټر کار متاثر شي موټر کار لار کم وي ته محسوسوي څه مسله نه وه چې دا اوس ګرم دی یا یخ دی ته بیرته لاس نه شي راخواته کوي ته بیرته لاس نه شي راخواته کوي په دې خبر پوه شوس ځینې وخت په سنسری موټرس کې کار د نیورونس کې کار راسي وي نه خرابې راسي نه جوړې یعنی ځینې وخت په موټر کې راسي ځین وخت دا رقم حالات یي چې په هغه په دواړو کې په سنسری نیورونس کې هم خرابې یعنی راسي په موټر نیورونس کې په دې پوه شوس نو څه د پاسه 15-16 داسې ناجوړې یعنی دي په روزمره ژوند کې چې موږ ورسره مخامخ کېږو او هغه عصبي نارو یعنی ښه د برین خپلې حصې دي دا حصې خپل کار دی نو ځین وخت چې په هغه خاص حصه کې خرابې راسي نو هغه زموږ ټول وجود متاثره کوي وسوس دا زموږ د سبا درس دی د نن لپاره دغه بس دی نو دا د نیورون یا د نرف سیل سټرکچر وو دا د دې چې څو مختلفه پارټس یا حصې دي دا څه مشکل نه دی وسته